پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی ترمذی شریف روایت دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان التجار یبعثون یوم القیامة فجارا الا من اتق اللہ وبر وصدق چستا جران با پورز دا قیامت باندے پروردگار عالم فاسقان و فاجرانو کی پورتا کئی تاجر با دیر جانتا سوائی لیکن کلا چھ دے دا شریعت پا کرنو باندے عملون کی پورز دا قیامت باندے با دے اللہ پا فجارو کی پاسئی الا من اتق اللہ و بر و صدقا مگر هغه سړی چې هغه د رب نه ویریږي تقوا اختیار کی او رښتیا خبرې کوي د نیکو کارونه وکي نیکی کوي الله نه یریږي نو داس تاجر به د دې نه مستثنی کني نور به تاجران په ورځ د قیامت باندې په فاسقانو کې الله پورته کوي او چکل دا اللہ حکم منی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام پا طریقے باندے جوانتے رہی نو دا حقا دا پارا خوشخبری ہمشتا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء دا ترمذی روایت تے چکم تاجر رشتی نیوی سچائی وی پکے دروغ و قسمونه نه خوري د گاک د غولولو کوشش نه کوي د ډېرې زیاتې ګټې کوشش نه کوي د خپل روزګار او د بل سړي د مالم خیال ساتي جایزه منافع ګټي نو داسې سړی به په ورځ د قیامت الله جل جلاله د انبیاو د صدیقینو او د نیکانو شهداو په صف کې الله پورته کوي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ بدترین زینا پا دنیا کے دا بزارون دی اور ٹولونا بہترین زینا غور زینا پا دنیا کے دا اللہ کورونا مسجدون دی دا اللہ کور غور زید دا اللہ کور بہترین زید زکر چھ پا دیکی فحاشی نشتا پا دیکی عوریانی نشتا نن سبا خو جمعتونا هم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیشگوئے مطابق پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیو چھ دا سی وقت براشی چھ جمعتونا با دیر آباد وی دا نقش و دا نگار و دا تعمیر پا اعتبار سرا وحی خراب من الہدا خود ہدایت پا اعتبار بورانی نن چې ته یو جماعت ته ننوځې په ممبر باندې ګیر چاپیر دومره ګلونه دومره شیشې دومره ګلکاري شوي وي چې الله دې هیر وي په مانځه کې ټوله ورځ دغې ګلکارۍ ته ګوري چې دا ګلونه یې څنګه جوړ کړي دي د علاقیرې پکې داسې راوستې د ناشنا طریقې سره یې دا شی جوړ کړی.